شبقدر کې تعلیمی ادارې او د ماشومان تعلیمی هلې ځلې که یو خوا د بدامنۍ څخه متاثر شوي دي، نو بلخوا په محکمه تعلیم کې د سیاسي اثر رسوخ او د بیغورۍ له امله هم په سوونو ماشومان د تعلیم څخه محرومه پاتې کیږي. همدغه رنګ د شبقدر نورنو کلي د جینکو دا سکول په کال 1991 کې جوړ شوی و او تر دې دمه په یوې استازې کله روان او کله بند وي. 89-90 کې دا سکول جوړ شوی دی، دی کې د نن ورځې پورې د یو ماشوم د پنځمه پورې کامیابي نه ده حاصله کړې. د هغې غټه وجه دا ده چې دلته موږ ته سټاف بالکل نشته دی. که کومه میز له دوی ډیوټي ولګوي په میاشت کې یوه ورځ زیری له راځي او د هغې نه پسته بیا اړو د هغې پته لګي، نو ماشومان که څوک یوه ورځ رولیږي نو په سبا میز دي، نو څوک نه راځي. ما دلته سکم دوه کاله وشو او دلته زه ون سنګل ټیچر یم او دلته ماشومان تعداد خو زیاتې دیم شي، خو که موږ سره سټاف زیات شو لومبه خبر زه لرې نم راځم. زه دې له هغه نه ټایم یعنی مطلب ټایمنګ زما ټیک نه دی، زه اکثر لیټ را رسم او زمانه مخکې دا سکول کلاو شوی دی، بیا بند شوی دی، بیا کلاو شوی دی. د څه د وجې چې سنگل ټیچر به و د لرې ځای نه به راتله. شبقدر کې که دا وخت له سکولونه د استادانو د نشوالي یا د مختلف مسلو له امله بند پراته دي، نو بلخوا څوارلس سکولونه په یوې استازې روان ساتلی شوي دي، کوم چې په سوونو ماشومانو ته د سبق زده کړې ورکولو لپاره کافي نه ده. دې دې واړه چې کوم دي لوی واړه ورپسې جاړې چې خدای پاکه موږ به کله د سکول ویو کله به دغه کوو. موږ واړه خپل بچي والو باندې دغه کوو چې تاسو راشئ دې سکول ته، نو چې سکول ته راشئ تش دلته لوبې کوي. خو یو ټکی دلته نو چا نه وایي څوک څه یي نه، میاشت کې چاته یو کس نیم راشي او د میاشت کې به په یوه ورځ کې څوک څه ووایي. کله چې مس راځي نو ډېره د لرې 400 نه راځي او د 400 نه یوه ورځ راځي لس ورځې نه وي، مجبوري ده، لاره اوږده ده. زه دا خواست کوم د اپیل د حکومت ته چې دا زموږ ته د علاقې خوا کې نږدې مس برتي کې نه، که چېرې داسې نه وي نو ډېره مشکلات به جوړ شي، سکول به شاړ یا اوس هم شاړ دی. په ضلع 400 او خصوصا شبقدر تحصیل کې د استادانو تعیناتي او د یو سکول نه بل سکول ته په بدله کې د سیاسي اثر رسوخ له وجې زیاتره استادان د خپلې خوښې سکولونو کې جمع شوي دي، چې له وجې د لرې پرتو سیمو سکولونه د استادانو د نشوالي له امله بند پراته دي یا په دغه سکولونو کې یو استاد ډیوټي ورکوي. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.